خذي داستان انا
وطاننا كزم بشارة. سلام عليكم بابا. وعليكم السلام. ما أقول لي قنبي أو تشتو قراني ولي. بابا بات كده سلامة. ما لجواب لك. وأنت خويا جالبا تخم موخا كان يوم ولم ناخذتو أو أسلم نري أو غوخية فوالي روالي لأني سربنا بوستا أنت نحشولي مولي برانا يولي خا خا أسلمي ده نولو واغشتلو آه ودو كسان لا دي نديو لا دي دير خساري ديو خو دا أسلمي نديو دا دير نوار ديو دير نوار سري ويم دو ما سري بو كتوالي دا سبيا وخيا بخا رازو شو بلانا بتجيري نديو اس بدل سبتا كمسخا كنا سيدا رازو ما كشا أول ترى وام تقول وسبي وام تقول مولم رانا يا ولد خديت بطلنا كتيكا دا خبر قولي دا روح دا أغبش أنا ختيكان باندي أولي رئيس دي أو تدا زانا لكي ماني عدوكي مات كله دا دي وي بش أنا تكان باندي دا خبر حقيقت تا يو أو يي عجيب جمعات كي چكم دي أزانو نم كي أو قامت هم كي أو دي خيرت تا تو برا سمد ومانه بوري دا آرام پکی اچه دا خوده تا نازالی من روجه دست برگا آتا داستا دا لاسا ما تا دی سخر تا پم او سخر پا ما راشواده ویما مردکیا دا سخر دی پوی کا دا خیط ما پا خپل غلغا تا کرده ما پا آراما نزغنه ولی دا زما زوین دا ما دوشمن دی خبره دی دی دا غلطا اکلا بي خوند خبر وکړه شکر الحمد لله زه تیار خلوم او حلال خلوم دا څنګه تیار بابا و ما سره ما په تیر قسم د خپل لا تر ارمو روزه په خپل سوق درو خوې و ما ته یې ته جوړتن ته د شخد قدا او شيږي خزه د شخد قدا مولا د شخد قدا او دا شخد د وښ ما په دې تر اوت زما مقابله پکې مقابله نه ګلېله مې راوستې دې ونه ما تاسو کار خامي دې ته دا تا میویتی دا زیمکا و یا ما بوا
ویما بخنه دا نغوارم یزوی دا روجه دا ید خوده بینصافا روجه تی دا با پا حلالو ماته پا حرامو بینه ماته او گرگ پا حرامو چا روجه ماته که داغ روجه نکی گی ید بچی توبه و باتا او ما پیده که دوار نو خوانم خودشتا کرد بیره باید مغارم تانه با خوانم یا بچی ما بوبا خفا نشی داواله دیکی با سوری اه اه دادوانا قلت لي زال لازم ارتفع ما خديخا